اول د هر څه نمخ کې سلامونه نیکی هلې زه همت ګل افغانم د افغانستان د سیمې د یما د نظر آبادو زما 12 سال کېږي چې دې سره وسته دې سره خو ډېر زیات تړلي خلک دي او زمنګ فنکاران یا اداکاران یا نور داسې زمنګ د سیمې خلک دي دې کې ډېر خلک چې دي تل تم تعلق لري ال تم تعلق لري زمنګ فن کسان چې دي نو هغه تلک تاوان په دې وایم کنه چې رسیدلې دی ورته چې زمنګ فن چې کله په افغانستان کې ودرېدلې دی امارات چې راغلی دی نو زمنګ موسیقي والا خلکو ته ډېر زیان رسیدلې دی او ډېر خلک زمنګ چې دی هیواد نه بار شوي دي هغې دو نشي کولی په خپل وطن کې څه کاروبار وي چې هلته وکړي اوس راغلي فلحال په پېښور پاکستان ته نو دلته خپل مزدوري کوي او تاوان موږ ته دومره رسېدلی چې پوښتنه مه کوه او زمونږ که د دې ځي که د هغې ځي څومره اټستان چې دي څومره فنکاران چې دي څومره اداکاران چې دي زمونږ خاندان او فیملی چې ده دې وخت کې فیلل چې دی په افغانستان کې اوسیږي او موږ صرف راوتی یو دلته پاکستان ته راغلی یو نو اوس هغه دو داسې هلته رسېدلی دي چې د شپې وي د سحر نه وي که د سحر وي د غرمې نه وي نو دلته هم داسې کاروبار نشته دی چې دلته هم ډېر کار زمونږ افغانانو ته څوک نه ورکوي موږ د لږ زیان سره مخامخ شوي یو او الله دې وکړي چې دا زمونږ په وطن کې امن راشي سوله راشي چې کاروبار د هر مؤمن مسلمانانو ته پیدا شي پاکستان ته یو 4-5 میاشتې کېږي چې راغلی یو هسې دا کوو چې تر څو زمونږ ملک جوړیږي یا امارات وغواړي دا زمونږ فن ته اجازه ورکړي په یوبا او کورنه کې نو پاکستان زمونږ کور دی کوزه پښتونخوا هم زمونږ د پښتنو د مسلمانانو ورونو دی او موږ پکې اوس دلته هسې کوو چې د چا خوشحالي پیدا شي چې موږ ورته لاړ شو زمونږ غوښتنه دا ده چې هم هغه ملک هم دې ملک زمونږ د افغانانو د بې ځای شوي فنکاران یا نور اټستان یا نور اداکاران وي دې دپاره څه زمینه برابر کړي څه کاروبار ورته برابر کړي چې دلته پاکستان کې اوسیږو دا ډېر فنکاران اټستان د خوار وزار دی کورونه نشته په دفترونو کې شپې کوي دلته په دفترونو کې چې موږ شپې کوو نو موږ نه ضمانت کارډ غواړي موږ سره هیڅ ثبوت نشته دی ضمانت کارډ موږ نه لرو صرف د الله پاسره راغلی وو او بس پاکستان کې اوسې ښه زموږ کردار دا دی چې دلته موږ د چا شو چې کوو موږ ته پریویټ ملاویږي
دلته چې کوم فکشنی موږ هغې لزو نو زمونږ پریمیت ملاویږي او دین علاوه موږ داسې کاروبار زمونږ بل نشته دی چې موږ ته داسې د حکومت د خوا نه یا تنخواه راشي یا بله بله چې کوم فکشن برابر شي یا کوم کانسرت وي یا شو وي نو هغه کې موږ ته پریمیت ملاویږي نور د دین علاوه موږ هیڅ معاش تنخواه نه لرو.